بحیثیت سیولایزد نیشن ټوله دنیا ډیکټیټرشپ ته ډیر په کمزوري نظر ګوري. خو د بنگلاديش ډیر باخبر او رسیدلی عوام نه صرف په دویم ځل باندې ډیکټیټرشپ ختم کړو او انقلاب یې راوستو، بلکې د آرمی عبوري حکومت یې هم ریجکټ کړو. شیخ حسینه واجد چې تر 15 کالو د بنگلاديش د سرو سپینو مالک وه، ډیر په رسوایۍ سره خپل انجام ته ورسېده. دی په خپل دورې حکومت کې نه چرته شفاف الیکشن کړی و، بلکې په سیاسي پارټیانو لکه په جماعت اسلامي باندې بین هم لګولی و. د دې سره سره یې ډیر مقبول ترین سیاسي لیډران لکه خالد ضیا جیل ته هم لیږلي و. راځئ چې د بنگلاديش د دغه انقلاب جایزه واخلو چې څنګه د بنگلاديش سټوډنټس دومره په لږ وخت کې شیخ حسینه واجد په دې باندې مجبوره کړه چې ملک پرېږدي. ویور، د بنگلاديش د اوسنی انقلاب جړلې د 1971 د انقلاب سره تړلې شوې دي. د 1971 د انقلاب نه بعد چې کلا شیخ مجیب الرحمن ګورنمنټ جوړ کړو، ناغوی دا فیصله وکړه چې د هغې مطابق 56% جاب یې کوټا سیستم له ورکړل او صرف 44% ګورنمنټ جاب یې اوپن میرټ له ورکړل. په دغه کوټا سیستم کې 30% جاب د فریډم فایټرز دپاره هم مختص کړل. اوس په دغه ټایم کې خدا مناسب وه چې 30% جاب یې د فریډم فایټر له ورکړل، ځکه چې داغو دغلته خدمات و. خو په 1997 کې دا مسله هغه وخت سنګین شوه چې کله ګورنمنټ دغه د فریډم فایټر جاب زدیو نیو جنریشن ته هم اکسټینډ کړل. دغسې په 2010 کې دغه مسله یو ځل بیا سنګین شوه کله چې په 2010 کې ګورنمنټ یو ځل بیا د فریډم فایټر دغه 30% کوټه یو ځل بیا د دیو نوي نسل ته مزید اکسټینډ کړه، او په 2012-13 کې د دې خلاف ډیر احتجاجونه هم وشول. په 2018 کې ګورنمنټ د لوور جاب نه دغه کوټه سیستم ختم کړو، خو په 2021 کې هغه وخت دغه مسله یو ځل بیا پیدا شوه چې کله 7 کنډیډیټس د ګورنمنټ د دغه فیصلې خلاف د عدالت رجوع وکړه. عدالت د دغه کنډیډیټس په اپیل باندې په 5 جون 2024 باندې فیصله واوروله، او یو ځل بیا یې دغه کوټه سیستم بحال کړو. چې څنګه یې کوټه سیستم بحال کړو، نو په ملک کې ډیر زیاته افراتفری پیدا شوه، او د ملک په سطح باندې د ټولو یونیورسټیانو سټوډنټان د دغې خلاف راووتل، او تر دې پورې مسله اوږده شوه چې د شیخ حسینه واجد د استعفا شرط پکې هم شامل شو. چې کله حالات ډیر خراب شو، نو سپریم کورټ په دې باندې اکشن واغستو، او یو ځل بیا یې د ګورنمنټ هغه فیصله بحال کړه چې د هغې مطابق 93% جابز یې اوپن میرټ ته ورکړل. په دې دوران کې ګورنمنټ هم څه ډیر ایررسپانسیبل سټیپ واغسته، لکه په 31 جولای باندې په جماعت اسلامي باندې بین هم ولګولو. په دې سره حالات دومره خراب شو چې ډیر پولیس او عام شهریانو د ژوند نه لاس هم ووینځل. چې کله حالات د کنټرول نه بار شو، نو چیف آف آرمی سټاف وقار زمان شیخ حسینه واجد ته دا مشوره ورکړه چې هغه د ګورنمنټ نه دستبرداره شي، او دغسې په 5 اګست باندې شیخ حسینه واجد د آرمی په هلیکاپټر کې انډیا ته وتښتېده. ملګرو، د کوټ د دغه 5 جون د فیصلې نه صرف په ملک کې انتشار جوړ کړو، بلکې حالات یې تر دې حد پورې ورسول چې په ملک کې یې انقلاب هم راوستو. ملګرو، بنگلاديش قوم یو ډیر ډیولپ او اویر قوم دی. د دې باوجود چې د شیخ حسینه واجد ګورنمنټ د معیشت په میدان کې ملک یو ډیر ښه ټریک ته هم وتلی و، خو دې قوم د دغه باوجود په ډکټیټرشپ سره څه کمپرومایز ونکو، او د دې خلاف متفقه ته ور ودرېدل. دوستانو، په بل انګل کې موږ وګورو چې کله شیخ حسینه واجد استعفا ورکړه او چیف آف آرمی سټاف پریس کانفرنس وکړو، نو هغه په دغه پریس کانفرنس کې د ګورنمنټ په جوړولو کې دلچسپي ظاهره کړه. د چیف آف آرمی سټاف د دغه اکشن ټولو عوامو او سټوډنټس ډیره غندنه هم وکړه، او باقاعده یې ریجکټ هم کړو. د سټوډنټس دې ریاکشن سره نه صرف د دغه ځای اویر عوامو د فوج په حکومت کې د راتللو لار بنده کړه، بلکې باقاعده د یو جمهوري حکومت جوړولو ترجیح هم ورکړه.
ملګرو دغه بغیر لیډر انقلاب دومره زر کامیاب ولې شو؟ در اصل د دغه انقلاب مقصد هم یو او دغه د ټول هم مقصد و. د دغه انقلاب مقصد یو خاص کس راوستل یا یو خاص پارټۍ حکومت جوړول نه و، بلکې د دغه مقاصد د ټول قوم مقاصد و. دوستانو، اوس سوال دا پیدا کیږي چې بنگلادیش ته به د دغه انقلاب پازیټیو ثمرات میلاو شي او کنه، چونکه انقلاب اکثر د سیول وار شکل اختیار کړي چې په هغه کې ملک مزید د انتشار شکار شي او مزید په ټوکرو کې هم کلا تقسیم شي. نو د دې وجې نه اکثر ملک ته هغه پازیټیو ثمرات نه میلاویږي. خو که مونږه د بنگلادیش مثال واخلو، نو بنگلادیش ډیر یو ډیولپ او ډیر اویر او ډیر متحد قوم دی. نو امید دی چې دغه قوم ته د دې پازیټیو ثمرات میلاو شي. الله دې وکړي چې په دغه انقلاب کې نه صرف د بنگلادیش د سټوډنټ ټولې مسلې حل شي، بلکې په دغه ملک کې یو ځل بیا ډیر مضبوط جمهوري حکومت هم جوړ شي. کیپ لرننګ.